الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى صدق الله العظيم عزت مند یقینا خبر دو چې دی الله جل جلاله لوی فضل لا کرمی را چې تمره دی فتنه په دور شه الله رب العزت مو تو خپل کلام تک شنولې ای دنیا په مو باندې الله رب العزت تور پسندیده خلق کوم دا محبوبین خلق کیم دی او علماء او طلباء دی انما یخشى الله من عباده العلماء امزکی په مو باندې دی الله پاک نه ډروین کی حال کا علماء دی نو انسان ته چې د مقام ملاو دا یو عزت ملاو دا دعاهم دی علم په بنیاد باندې ملاو شو دا دی عبادت په بنیاد نه د ملاو عبادت په بنیاد کا یو عزت ملاو کیدلا د اسمنی فرشته ته هم ملاو وا چې سو وخت حضرت آدم علیہ السلام الله رب العزت پیدا کو آدم علیہ السلام تا اللہ پاک علم ورک دے علم په بنیاد باندې الله پاک فرشتے ته حکم کو چې آدم ته سجدہ وکړي دوری منصور تفسیر لیکي چې سو وخت ټولې فرشتے سجدہ کولا اوله سجدہ حضرت اسرافیل علیہ السلام لګولا چې اسرافیل علیہ السلام دې سجدې نثار پورته کودا الله پاک دې د پټند باندې تمام قرآن پاک جمع کړو وڑیکا نا وڑیکا قرآن پاک تے اسرافیل علیہ السلام پٹھنڈ بوندے اللہ لکلا دا جلال الدین سیوطی سے لکی چھے اندازہ دو چکی میں خلق بوندے اللہ پاک فضل و کرم کئی اغی خلق تعالی علم و قرآن ور کئی اے دنیا پا محبوندے پا تمام مخلوقات سے اشرف المخلوق انسان دا بیا په انسانونو شه الله رب العزت ایمانداری خلقی استلی دي په مسلمانونو شه الله پاک بیا علما چان کړی دي نو ګوري علما هغه خلق دي چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چې کیمیو طالب علم د علم په بنیاد باندې د کېر نه اوسي او په داسې حالات شدت مرګ روشي دیدم مرگ چکیم دا ہم زید شہادت تا او دای علم حاصلائی اسمونی فرشتے ہم دے پورا دی مغفرت دعا غوڑی میجیون ہم دے پورا دی مغفرت دعا غوڑی مرعانیت دے پورا دی مغفرت دعا غوڑی و سمندر سے کبونیت دے پورا دی مغفرت دعا غوڑی نو انسان سوچو کو کہ وہ انسان دے پورا تمام مخلوقات تے مفی اعلان کئی وہ اللہ تسول کئی چھے رب دے دو بندہ گناہینا معاف کا نو پدین لوئی عزت و لوئی اعزاز بلکہ دائشی نو علماء کرام آغا خلق تی چھے دے اللہ نبی فرمائی چھے پکیم قبرستان پکیم کلی بندے یو عالم تیرشی دے دخ قبرستان نا سلوشت وریز رسا اللہ عذاب پورتا کو علماء آغا خلق تی چھے عبادت تے اسمونی فرشتے کئی او صحبی علماء و طلبات ملاوے دی دوے فرشتے پاسمونے سے مناظرہ وا ایوے فرشتے ورطا ہوئے چھے آسمونی نا بہتر دی پمزکے نا ایغے بلے فرشتے ورطا ہوئے چھے نا مزکہ بہتر دو آسمونی نا چھے کیما ملیکہ ورطا ہوئے چھے آسمونی نا بہتر دی ایغے دلیل داو چھے پا آسمونی سے عرش عظیم اللہ پیدو کرا دا ایغے مزکے والا دلیل دا پیش گئی چھے دے مزکے پا محبون دے بیت اللہ شریف تا آسمانی وال دلیل پیش کر چھے پا آسمانی سے پوکے پوکے فرشتے دی
چې ګناه تصور هم نشتا پشه امزه کې ول دلیل پیش کو چې ابن آدم چې په تمام مخلوقات شه اشرف المخلوق ته اپم زکه بوندې دا نو ګوري د دوړې فرشته حضرت جبرائیل علیہ السلام ته روغلي فیصله دی پورا جبرائیل علیہ السلام ورته وایي چې اسمانینا هم نووي مزکه یا نو عرش عظیم نو بیت الله یا نو فرشته یا نو انسان یا نو دی اللہ وحدانیت اعلان موجودو شہد اللہ انه لا الہ الا هو وَأُولُو الْعِلْمِ قائما بالقسط اسرافیل علیہ السلام ورسی او جبرائیل علیہ السلام سره د دوی فرشته دي دغه فرشته ته مبارکی ورکړه چې مبارک دی توسه نومینا الله د جناب محمد رسول الله د امت او علما په زمرا شمیر کړل اتو سے نومینا اللہ د نبی علیہ السلام د امت په علما په شولی کړل د دوړې فرشته د شکرې دی وجنا الله ته په سویدا باندې سملستله نبی علیہ السلام مبارک فرمای چې سو وخت د قیامت ورشي الله پاک اعلان وکړو دغه فرشته ته چې خپل سرینا پورته کیه چې سو وخت د سویدې نه دا فرشته سرینا چیت کو دا دوړې ملائکه به الله ته حکم وکړو سوال میں ہوتا ہو کچھ رب کریمہ امیر دے سویدے عبادت چی سمر یادا اے دغی صحب اے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے امت علماء تویر کا چی سو وقت دے اسمنی ملیکے دا خبر اوروی دے اسمنی تمام ملیکے وے اللہ تسولو کشی اللہ امیر دے عبادت دے صحب ہم دے جناب محمد الرسول اللہ علماء تویر کا رضوان ملیکے وے دا خبر اوروی آغاوے ہم اعلانوں کو رب ذوالجلال پیغمبر تا حکموں کو اے محبوبہ دے خپل امت علماء جمع کا چکل نبی علیہ السلام دے خپل امت علماء دے قیامت تو میدون شیر جمع کو اللہ وے اعلانوں کو اے پیغمبرہ بے شکا چھے دے تو دے امت علماء امو دے شہادت اعلان امونا بات تو دوام نمبر سے دیئے کڑا دا نو گوریے علماء کرام آغا خلق دی چھے عبادت فرشتے کئی سو بھی علماء تمیلوے جی عبادت رضوان ملیکے کئی سو بھی علماء تمیلوے جی دے عرش عظیم طواف فرشتے کئی سو بھی علماء تمیلوے جی امداد الفتح تنور علی زفی و شرحدو اغیب مقدمہ شدہ حدیث مبارک لکلا دا ومن اکرم عالما فقد اکرم 70 نبیا ومن اکرم متعلما فقد اکرم 70 شہیدا چاپ دنیا سے دیو عالم اکراموں کو لقد اویا پیغمبروں نے اکرام شیو کو چاہ دیو طالب اکراموں کو لقد اویا و شہیدوں نے اکرامیوں کو نبی علیہ السلام مبارک فرمائی ومن احب العلم والعلماء لا تکتب خطیعتو خیاتی چاپ دنیا سے دے علماء سرمین اکڑا ادھا پا عمل نما شوے اللہ چیر تا گناہ ونلکی نو گوریے دے اللہ رب العزت لوی فضل دا لوی احسانی دا پموت و بوندے چے اللہ رب العزت پدے پیتنے دور سے پدا سے گروپ سے اللہ زندگی رو کریے دو پدا سے خلق سے اللہ زندگی رو کریے دو چے آد علماء کرام اغی سر تعلق لری دے علماء کرام یو عجیب مقام دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی چھ سو وقت دے میراج پشپا بوندے ز اسمونے تلوڑن اسمونے سے میں یو شہر ولیدو
दे अर्श अजीम संगा एगे प शहर प दरोजा बोंदे यो इबारत लिखलो आगा इबारत दादा मकतूबुन अला बाबिहा मंजार अल उलमा फकअन्नमा जार अल अंबिया मन सफह आलिमन फकअन्नमा साफहनी वमन जलस आलिमन फकअन्नमा जालसनी वमन जलसनी फी दुनिया अजलसहु अल्लाहु मअय यौमल क़ियामा। नबी अलैहिस्सलाम फरमाई कि अर्श अजीम से शहर हो एगे पदरोजा लिखल भी शेख आलिम सर मिलाउशो लकद पैगंबर सर मिलाउशी शादी आलिम सर मुसफिहा उकरा लकद पैगंबर सर मुसफिहा को शेख प दुनिया से आलिम सर नुस्तायु को लकद पैगंबर सर चे नुस्तायु को शाप दुनिया से पैगंबर सर नुस्तायु को एक कियामत तो मैदान से होंगे पैगंबर सर भी